وزه بلنه ورکوما ملګری علیخان مسعود له چې دی راشي او خپل مقاله وړاندې ملګری علیخان مسعود ګرانو ملګریو زما د مقاله عنوان دی د لرو برو پښتنو ربړې او حل حل خو مشکل دی خدا ربړې ډېرې دي لکه تاسو ته جوته ده چې لر او بر باندې نن سبا څه تېرېږي د تش په نوم د ویش کرښې دواړو غړو ته اور بل دی نن پښتانه د لویو طاقتونو د مفاداتو په امبور کې ګیر دي تاریخي او جیوپولیټیکل وجوهات خو یې ډېر دي د منطقې او سیمې او د نړۍ لویو لویو قدرتونو د پلوانۍ او بوسکشۍ ډګر ګرځېدلي یو یو وخت و چې هندي مغولي سنی سلطنت ایرانی صفوي شیعي سلطنت د لوبو میدان و د صفویانو د مغولو نه د میرویس نیکه او احمدشاه بابا په همت پښتون قوم نه صرف آزاد او یو شو بلکې خپلواکه هیواد خاوندان هم شول هغه تشدد چې د پښتون کور یې وران کړی و تشدد د میرویس نیکه او احمدشاه بابا برکت هند و پارس ته لاړو مګر هغه ګټې چې میرویس نیکه او احمدشاه بابا کړې وې هغه ډېرې زر خاورې شوې وروستو د سردارانو افغاني مشرانو د غلط سیاست او ضد په وجه تشدد د هند و پاریس نه بیرته پښتون کور ته راغی مونږه خاوره یو ځل بیا د لویو طاقتونو یعنی زاری روس او د پیرنګي استعمار یعنی سامراج د لوبو میدان شوه دغه هغه وخت و چې تجارت د اوښ د اوږې نه جاز ته تللی و یعنی د وچوبې نه سمندر ته د کاروان ځای سمندري جاز نیولی و او طرز پیداوار یعنی موډ او پروډکشن د لاس نه مشین ته تللی و چې څه وخت زموږ ملت د دې نوې صنعتي تجارتي فوجي ادارو سره مخامخ شو د ځان ژغورنې ورسره هیڅ نه و نوې دښمن پیاوړې ادارې درلودې لکه د بینک سیستم تعلیم صنعت تجارت او سیول نوکرشاهي ورسره ریل سمندري جاز ټلیګراف او غښتلې پریس افغاني واکمنو نه بینک ریل تعلیم صنعت او کسب تجارت او نه تعلیم یافته حکومتي مشینري درلوده علي حضرت یوه وزیرې چاړه درلوده نور بس د دې ښه ماهر و چې د یو بل نه سترګې او څرمنې پرې وباسي د دې ربړې او شکړې سره صرف پښتانه مخامخ نه و بلکې د نړۍ ټول غیر صنعتي وادونه ورسره مخامخ و په دې منډو کې ځینې ولسونه او قومونه په خپله خاوره کې ورک شول یورپي قومونو مړه میرات او سټ کړل دا مثال په توګه لاتیني امریکا شمالي امریکا کنډایي او آسټرالیایي اصلي اوسیدونکي نور افریقایي او ایشیایي ولسونه بیخي د منځه لار نډل مګر بېواکه غلامان شول دا ځکه چې دغه خلک د یورپ د صنعتي انقلاب نه مخکې په هر ډګر کې په یورپي قومونو نه وړاندې وو خاص کر هند و چین مګر هند و چین هم د دوی صنعتي چپو ته ټینګ نه شول هند مکمل غلام شو او د چین نوم به نور بس افغان ملت ځکه مات ګوټ پاتې شو چې وزیرې چاړه او کلمه طیبه درلوده یعنی ننګیالتوب او پخه اسلامي عقیده افغان امیران که څه هم ګیر وو مګر په دې پوه وو چې دې راګیر شویو حالاتو کې څرنګه ژوند وکړي دوی د روسیانو پیرنګیانو استعماري هرس د یو بل خلاف ډیر په چلاکۍ سره استعمالولو چې د روس د اړخه به زور پرې راغی دوی به پیرنګیانو ته نږدې شول چې د پیرنګیانو نه به پرې راغی بیا به روسیانو ته په دې لوبه کې موږ ټول غلامان نه شو مګر افغاني خاوره سالمه پاتې نه شوه څه وړه برخه روسیانو او ډیره برخه پیرنګیانو د افغانستان پرې کړه چې نن سبا موږ تاسو ورته لار او بر یا لاندې باندې وایو دغه سخت وخت د 1301 نه پیل شو چې 1908 پورې دوام وکړو چې څه وخت استعماري طاقتونو اول او دویم نړیوال جنګونو کې د نړۍ د مواد خام او د منډۍ په سرسرونه سره مات کړل نوال جنگ نه پس افغان ملت چې ځان یې 1919 کې آزاد کړو دغه صرف سیاسی ازادي وه هم ورپسې نور افریقایي او شهي ودونو سیاسي ازادۍ وګټلې مګر سامراج و بله لومه ورته خوښه وه چې هغه اقتصادي لومه وه د نړۍ سیالي د کمونیزم او کپیټالیزم کیمپونو ترمنځ پیل شوه نوي آزاد شوي هیوادونو ته دواړو کیمپونو فوجي او اقتصادي کومکونه ورکول مغربي سامراجي نړۍ چې مشرګري یې امریکې کوله د سوشلیش کیمپ مشرګري پخوانی سوویت یونین کوله دغه وخت د اصطلاح مطابق درېمه نړۍ هیوادونه په اقتصادي فوجي او اداري ډګرونو کې دوی ته اړ وو چې څه وخت په یونو کې د دوی پلواني وه نو د درېمه نړۍ هیوادونه اړ وو چې د یو یا د بل سره ودرېږي چې د یو ملک صاحب سره به سوشلیسټي نظریه او څه نه څه پیسې وې دغه بل سره ښې ډېرې پیسې او ټکنالوژي وه
داغه نیو د چی ودونه با سوشلیست کیم دا نیو د چی ودونه بچی سوشلیست کیم ته نږدې شول بیا ورته د سوشلیزم د اثراتو نه خطروه چې سامراجی کیم ته نږدې شول هلته هم ډوډۍ مفت نه و دوستو د هند مشر جواهر لال نرو پندت جواهر لال نرو او د افغانستان نیغ وخت صدر اعظم شهید داود خان د مصر صدر جمال عبدالناصر او د افریقې د نیکروما او مارشال ټیټو چوینلای ډاکټر عبدو ایم سویکارنو او اوس هغوی نه یو کس ژوندی دی چې فیل کاسټروم پکې هڅې وکړي چې درېمه لار پیدا کړي چې دوی خپل غورځنګ ته بې طرفه بلاک فرای نوم ورکړو دغه تشې خبرې پاتې شوې په اقتصادي ډګر کې دوی د مکس اکانمي وکالت کولو چې درېمه لار نه سوشلیستي کیمپ ته او نه سرمایداري کیمپ ته قبوله وه افغانستان کې واکمنو اول سر کې کوشش وکړو چې بغیر چلوې شرط مغربي کیمپ ته لاړ شي اقتصادي او فوجي کومک ترلاسه کړي مګر امریکې داسې شرطونه ایښي وو چې هغه افغاني واکمنو ته د منلو وړ نه و دوی په مفته کې د امریکې د مفاداتو دپاره د شوروي دښمني نه شو اخیستې امریکې ته غلامان پکار وو د دوی شرط وو چې د پښتونستان نوم به نه اخلي زما غلام پاکستان ته به سر ټیټوي نو افغانانو داسې شرطونه چې منلی نو یو سل پنځوس کاله د پیرنګي سره جنګونه ولیکول چې افغانستان په خواږه ژبه انکار وکړو نو خپل غلام پاکستان ته اشاره وکړه چې په افغانستان باندې لارې بندې کړه افغانستان په وچه پروت هیواد نو مجبور وو چې نوې لارې ولټوي لاندې پاکستان او مغرب ته د امریکې یو بل پړی ته ایران وو د نولس سوه درې پنځوس نه نولس سوه درې شپېتو پورې درې ځله پاکستان په افغانستان باندې لارې بندې کړې نو یوه لاره پاتې وه چې هغه پخوانی شوروي وه لاره وه روسان هم د افغانستان مجبورتي نه ګټه پورته کړه افغانستان سره هر قسم امدادونه وکړل افغاني واکمن خاص کر داود خان په روس مین نه و بلکې مجبور شوی و نو ښکاره خبره چې د روسانو د افغانانو د میلاپ نه د هغې زمانې مطابق روشن فکران پیدا شول دغه نمونه روشن فکرانو نه د نړۍ یو هیواد هم خلاص نه و مګر دلته فرق دومره و چې افغاني او شوروي پولې سره لګېدلې وې همدغه وجه وه چې د ثور د هلې ګولې نه پس شوروي مداخلت وکړو او د روسانو سره خطره دغه وه چې که موږ کابل ته نه ځو ملا صاحب د امریکې په کومک تاشکند ته راځي که چیرې ایران کې د خمینی په ځای تودې پارټۍ انقلاب کړی وی نو زما په خیال روس به هلته هم د ضرورت په وخت مداخلت کړی وای